हेलो, मैं तो नहीं लेट रही हूँ को खबर आवारा भले लाया। सकार दे दे बिया माता दार तू हम सुबह दर्जम का ना तो सबार आज ही खुश खबर ओ का मैं बता तो ओ इसी सब को भी अब खबर भी अब मेरी माँ से मिलाओ ने शुआ या दो केरा सर ओ का इसका पर लो कि बता शकुन ने जरूर आज इस तमा तो पता लगी तो द खपलवान पासा सबार को मैं बता दूंगी कि सब लगे मुके तो गोरे विदर सबर का पल मीठा होते हैं सबर मेवा खो गई खस्ता सुपो तो चीतो तो ना बेसब्री की करण बड़ा मुश्किल है सो आई एम तमा वी जी लगा सास को तमा तवे ची कम से गेता याद को रिंग रोड गोरा रिंग रोड तो जिसमें रोड है सीखा ना पतंग चौक तक पहुंच पाओगे पतंग चौक तो महामा हिरलान वती रा अवान कलमे था अवान कलमे तो गोरा स्पिन चुमात तक पहुंच पाओगे स्पिन जुमा तो स्पिन चुमात ci per spin giovanta roll sì che l'hanno alta via chiara una margheretta posso chi se la spin giovanta chiara una margheretta per i van min chilometro l'era che min chilometro ne c'è salta per lui da mondo si cusene ci paga per per un gol uvi lo sanno che la cantando neri o ci detta per i rosi non detta per spin giovanta la vatici ho stato corvane sta bord la gezzele di زمون په کول کور باندې بون مون نه لري زمون د کول دیون کې په مخه دی بریکر دی خو هغه سر تور وي اتي سره پلار سلام ٹھیک شو سره پلار نو څنګه پلار نو دي سړي ما ته ته ونه دي ګلاب جان ګلاب جان او ضرور دي درو نو مال نه نه دي ضرور نو دی ولي نه درس نه نه ضرور نو دي تاسو نشم نيستي نه نو پر څه ستاسو پلار د تاسو کوم یاد پلار یې څوک ورکو دی نه نه ګوره پدې یو خیال کوم ځان کې چې په دغه په دغه کې ګلین کې نو وایي د زما د پلار نوم د سره نه هغه چې یره ځان کې څوک دی نو ضرور نو خو دې یاد کوم کنه که پرس کا نو رول زما وینا دلته نو هغه څوک دلته څوک دونه نه پیژني نه ما خو پیژني پلار مې پیژني نوم کې څه دی ته په نوم یاريږي څنګه نو را سره په مانه یاريږي په ملاوي کې را سره په نوم را یاريږي ولی صبر کوه ما تا ته وایي چې صبر وکړي چې صبر ته نه کېږي نو بس بیا خو دا ونه شو کنه او استغفر النوم استغفر النوم اي نوم راتو استغفر سماح بالله سلماني ها زرتك شو وني اسي ما شي لا كما في خبرو في كانت بروجرام كوم هو زبطه تا يورز بو بيتو مو كم خدا تام كي مسرا بيا اوتل تا سي سيدا هذا سي اوتل تا بو كاميرا باخ ولتا او كو تخور كي استغفر نيشت نور شنو څه کې خور کې وخا مخه خپلې کنه څوک باندې وکړه کنه راغوي کرا زم تو وین نو زمو خپل کې غلې بل نه لاندې څه زمو خپل چې کم دی یو په لکه زمو دی کور نه چې کله په نو حال کې نو په هغه کې زمو چې یو خپل نشته په شاور ته وته څنګه مال راوځي بیا چې څه ته ځو هم زمو په شي جو باندې زمو چې ته د څه چل مو کوم خو دې نه وستیو زمو دا هم کنه چې لکه ملګری باندې کې څه وکړي زمستا ها او کار په ما کېږي ٹھیک شو او شاله ته ما د ژوند کار نه واسو صحیح ده او مردان ته به کله راځي ما دا ته څه وایي ته لږ شانوي ټوکو سبا لپاره خو لږ شانوي ټوکو کنه سبا لپاره وې ټوکم سبا نه شي کېږي سبا خو جمعې سبا سبا بل او خو وې کړې ټوکو لکه چې مونږ را لکه سبا مل مال را روان دي کنه نو خانه نو چې په وی روسه چې موږ بیا څه په سلا کوم بیا د تا تا وایم او که زه چې او وی سره لاړم کنه نو خان تا بیا که زه راتلم بیا به تا ته ویم چې زه بیا یو شپه کوم بیا د دوه کوم بس بیا به تا ته ویم چې او تراشا کی دې تراشا بیا دې چانس دې کی وی مزه چلې کنه چې زه بیا څه باندې نظر کوم بس چل وته کې چې تو کلا وی سره لاړ شي کنه بس دماغ غوا چې وی سره امي پیری کو زه لاړم نو بیا مو کا ځانه بیا نو خان تر راشه نو خان چې بیا بالکل ملو شو نو خار دا نشم در کلی بس بیا به درس چلو کې زما مردان کې ملګری دی کنه او هغه چې کوم دی دا کور دی او کور ټول فیملی په کور کې نشته هغه یو تری بل خوا کنه هغه خبر اوره اوس ته مونږ کوم شو ها خبر اوره بیا به زه تکالو کوم کنه ال څه باندې او کې اول ته شپې لراشي خزه دې شو زه مونږ کوم چې د مونږ نه زه اوس ځار شم چې تا ما د کار راځي چې د کار نه کوم چې د کار بیا رنګ وکم ته شو صحیح ده زمونږ ملګری دې کنه دا هغه مردان چې بنگله دا وامه او یو څه سات کې چې کنه نه هغه بنگله کې څه څوکیدار دې زباغه تکالو کوم هغه کمرې ته بلل هغه بنگله ته بلل شو
هذا صحيح شو اها خبر صحيح ده خوتي تو اوس چې زموږ څنګه څنګه کار راته وي په مې چې کېمت کار راو لګا ٹھیک شو تا خو چې خپل کو پهلوانو کړه لاړ شم ده نه ته بیا شپې از مې لا وې دي شي کوم نه د نو خار نه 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 خو زه به داسې کار کوم چې ګورم چې زه کله لاړ شم نو تا ته به زه ووایم چې خو هلته ګورې یو موبایل زه نشم ډېر یوز کولی ٹھیک شو هلته بل خپلوان به نه کنه وي هغوی کره زما که ته ما سره خبره کړې نو بیا به ما زه په مېسج باندې خبره کړې ٹھیک شو نه نو ته دا نه شي ویلي چې زه خپل بل خپلوانو کره ځم که نه یا د هغوی ستاسو دغه تر نو هغوی زموږ خپلوان دي هغوی به وایي چې نور ستاسو څه خپلوان دي ولې موږ خپلوان نه پېژنو نو بل خپلوانو ته یاد کړه که نه هغوی ته څه پته چې د هغوی کره تللې کو بله خوا تللې بس زه مشوره کوم زه به بیا تا ته وایم ستا هغه ملګری خو چې کوم ده نو زما خبره وایم زما اترو لور ده زه به هغې ته ووایم ستا خبره به ورته وکړم تا سره به خبرې وکړي بیا به تا په خبره پوهېږي ټیک شو هغې ته خو هر څه پته ده که نه زه ورته دغه خبره کوم چې هغه به ورته وایي چې د هغې کره تللې ده که نه نو که چا سره وي نو هغه به خبره ختمېږي ښځه ټیک شو زه تا ته بیا وایم وروسته زه بیا تا ته وایم اوکې اوکې کار